کته غواړي او کته نه غواړي، کته غواړي او کته نه غواړي، خو تا به خلق قبر لوړي. د قبر نه چې کله تا رواني او ته په کټ کې اچولې، نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې سوی وی کله چې انسانان څوک مړ راوچت کی او قبر لوړي، نو دا مړ په دوو کې یو دی. کله دینداري نو دا مړ چې وی قدمونی قدمونی، ما زر ویسي ما زر ویسي، ولي وی ما جنت ته ویسي. او دا بل وی چې یا ویلها تبعید زمانه لپاره تاسو کو ما موړي ما دلته کېږي، خو څوک دا وایي دا څوک وایي دومره رشي او دومره ګڼي چې دا کټ د چا په لاس کې پاتې کېږي نه. نه دا یو به وایي چې زه نه خخو، دا دوه به وایي چې نه خخو، دا درې به وایي ته بره دنیا څنګه راټینګي. هغه خو دې زور جوړ کړی دی، دومره زور چې هغه کټ د پلار په لاس کې پرې نه خو، د زوی په لاس کې پرې نه خو، د رور په لاس کې پرې، هر سړی راوړه دی خو ما ته پرې ده څنګه او دې په دې کې به څوک ودرې به چې د قبر لروړي. د په ټینګ کولو د قبر کینی څه په ټینګ کولو قبر نه کینی، د قبر بالکل تیار دی. او زه ته وایم او زموږ خبرې ته وکولاو کا او دغه زمون کور دی. ډیرو کسانو چې کله ته پوښتنه کوي وی کور دې شتي کنه، بس یره وی کور مې نشته والله دې راکی څنګه کستا کور نشي. کور خو دې در سړی شتي، در سړی کور شي زما شتي ستاسو شتي، در سړی کور چې خپل کور دې نه دی دلګس لار شي وینه. کته نه لیدل نه پای کې ما ته څه ګناه شته، وای کومه ته څه ګناه نشته، ته لار شي وینه د کندې ته ودرګه دا څه کور دی کنه. او په دې کور غره چې د دوکني شي د بنگله چې سره کما ده، او په دغه کور چې د دوکني شي کم چې ځان له جوړ کړي دي، په دې کور چې دوکني ورستا کور نه دی. مخکې ستاو مخکې ستاو د بل چاو کړه دغه شمستانه بدون د بل چای دستانه دی، دا هیڅ کور نه دی. ولله میراث السماوات والارض، دا بچا ته پاتې کی رب العالمین ته پاتې کی. ستا کور دغه دی، دغه یو څو میټره د کند چې دا د زموږ ستا کور دی، د زموږ خپل کور دی، د خاورونو جوړ کور دی. او موږ د سنه پیدایو د خاورونو نه، ځکه موږ دا خبره کوو چې انسان خاورې دی په دې قبر کې کیږي. نو اوس خاورې د څه سره ملوي شوې؟ د خاورو سره. لپاسه خاورې لاندې خاورې، خی طرف ته خاورې ګس طرف ته خاورې او ته خاورې خپل ځای ته راغلی. دغه زمونږ کور دی، د دغې نه پیدا وغیله واپس ځو. الله اکبر. تیر اغستی په قبر کې کېښودې، نو بیا د عجیبه خبره ده چې په دې کې به یو څو سیکنډ هم نه لګي او ستا قبر به څه دا به ډک شوی په یو څو سیکنډو کې ستا د قبر ډکي. او عجیبه خبره ده چې په دې قبر کې چې دنه څوک کار کوي هغه څوک د دې مړي خپلې کنه رور پلار، هغوی به خپل لاس باندې خښ به دا خټه او دا خاوره به داسې ورواچي چې یو بل ته اوازونه کوي، دغه چون پکې بند کوي، بالکل به دغه ځای کې پرېږدي او چا ته یې پرېږدي؟ رب العالمین ته بالکل یوازې پرېږدي. اوس به د ده پته ولګي چې د څه جمع کړي. امتحان وشو او دغه ورځ د څه ده؟ د ریزلټ ورځ ده. په دغه ځای کې چې تا پرېږدي، زه کله نه کله په خپله خو سوچ کوم، انشاءالله تاسو هم په دې خبره کې سوچ کړی، کله چې ځان له یم دې خبرې ته ما سوچ کړی ده، والله زما په دې جسم باندې د غونې ځیږ شي ویرېږم، ډېر سخت ویرېږم. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د مړه په قبر کې کېښودی شي او دا خلک ترې واپس شي، نو دی د هغوی د قدمونو هغه اواز اوري. هسې په دغه ټیم کې به د دې مړي څه احساسات دي؟ تاسو لږ دې ته سوچ وکړئ. په دغه ټیم کې به دا مړی څه وایي کله چې د قدمونو د اواز واوري؟ دی به څه ارمانونه کوي؟ دی به وایي چې یا الله چېرته سجدې مې ولګولې، یا الله چېرته عبادتونه مې وکړې، چېرته بندګي مې وکړې د رب العالمین. خو دا خلق خو زه پرېښودم، خوږ بچی به کېم لاړ شي، خوږه ښځه به کېم روانه لاړه، مور پلار به کېم لاړو، ملګري م هر څه لاړو. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي کله چې انسان مخبري ته وړی کېږي د داسې درې شي نه ځي: مال، اهل او عمل. دوه واپس کېږي، مال او اهل. مال د دې سره قبر پورې تللی شي، ګاډي روان دي، فوج روان دی، چوکیداران روان دي، نوکران روان دي، اهل وسلم روان دي، بچی روان دي، پلار روان دي، عمل وسلم روان دي. په دې قبر کې به پاتې کېږي عمل.
په دې قبر کې چې کله تاکیدي او زه ګوره دې سینې چې کله په قبر کې هغه کیدي هغه مې نه دی ویلې سوې ما کله چې په دې قبر کې تاکیدي زمانه خبره چې اوري نو پتا به چې به هر څه بنشي یوازې به رب العالمین ته پروت او په دې ځکه به پروت چې لقیدې به کېم نشي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ملائکه کې دوه ملائکه راشي چې هغه ته منکر نکیر ویل کیږي او دا سړی کېنه چې کله کېنه د ځنه ته پوښتنه کوي ستاره څوک دی ستا پیغمبر یا د رسول سم تصویر وته دوه بار کې تسوي او د اسلام په باره کې ته پوښتنه کوي کله سړی چې د اسلام مطابق ژوند تیر کړي نه دې په جوابونو کې کامیابی او کني تیر کړي نو ها افسوس کی لا ادري ما ته پته نشتی زه مزدوري به کوله زه په سعودي کې ومه زه بل ملکونو کې پروت ما غوځل کورونه جوړول پټي مې غوښتي زمکه مې غوښتي ما غوښتل دې ته سوچوم نه کړې دې مسروت علماء چغي والی اوازونه بوښیو بیانونه کیدو کتابونه لیکل کیدو درسونه کیدو هر سروانو ما خو سنې دې زده کړې رسول صلی الله علیه وسلم وی الله باوازو کی د دې نیک سړي مبارک کوم چې جوابونه ورکي چې زما دې ان صدق عبدي زما دې بندر اشتیا وي نه دته د جنت په تلاینو کې یو تلای خوره کوي د جنت پسته تلای د قبر کې واچول شي او د جنت نو ته یو کړکۍ کولاو کوي کړکۍ وته کولاو کې چې بده باندې دا خوشبو د هوا د پیلې سم خوشاله دي او دې یو خبره کې رسول الله وي ربي اقیم الساعه الا قیامت راوله زر راوله الا قیامت دې پته دې د کړکۍ کې چې صحیح ني دې له وزي خو د قیامت پورز بشي یله د قیامت زر راوله او دا بل چې کم دې د بدبخت چې جواب ورنکي وی الله واجو کې کذب عبدي دروغ ویلې موقوا حجت په دوی باندې قائم دي هر څو خود دې دین ته نه دی نږدې شوی کذب عبدي دروغ وی دا وی الله سو سره کو وی د جهنم په تلایلو کې تلای وته واچوي به د جهنم د کړکۍ وته کولاو کوي چې دین په تپ راځي او دا سمولي تپ نه لګوري رسول صلی الله علیه وسلم وی جهنم په کال کې سو به رسالي و بیره چې سادي سره کوي کنه دي سي نو یخني او چې واپس را بریدي نو سي ګرمي ته چې د ګرمي په مخ وای چې ګرمي ډیره ده او وس وزيدو او دي شو دغه شو د جهنم تپ ته ګوري نو چې دا تپ ته په دغه دنه په قبر کې کولاو شوی د کړکۍ ته په دغه ځای کې سکی او بدغه کې پروتي رسول الله مو وی د قیامت پورې د چغي وی چې رب لا تقم الساعه الا قیامت را نه ویلي دغه عذاب ته غاړه خو دې خو دې کړکۍ کې چې سړي ګډي راځلانه متباو شي رسول الله وی بیا په دې وسپنو باندې وی چې باندې گزارونه ورکی کله وسپنه باندې دغه وسپنه چې راوغستو غر لې راواچوله د غر برې زریزش او دې ماران به الله پریری چې هغه کې دومره زهر پراته دي رسول الله کې چرته د قبر نه وروتو او د زمکه له بهر یو ټک ورکونو په دې زمکه په ټول زمکه باندې چې د شین بوټه راونه خيچ د قبر کې د دام ما لړم دا قسم شینه پیراده نشي او غمالدار انسان او خکور انسان او بچی چې ډیرو او غارسه شي ختم شي به چته یادي ته وسخ کاری چې لګستا په کور کې غړ زیاده هر شړې ته داخ کاری کوي کزنه ما زما خزه بسکی کزنه ما زما بچی بسکی په ما سم مېندي په دې سوچونو کې مپروزا درته زما نصیحت دی په الله ته قسم خورم کډیر د باندې څوک مېني خزه باندې مېنه سلوي خورزي بخپای سلور مېشته ولې سورزي عدت کې بخپای بیا بس ختم لکه د سره جدي سره سو کوم بچی سور ور به خپای یو هفته دوا ولې زمونږ مشران نه دي مړ دي کنه دي زموږ ټول مشران مړ دي کنه دي چاته یاد دي چاته خپل مشریات دي ډیر کم خلک به چې ته دوا کې بلا سوچي کې چې الله زما غپلانه وبخ ډیر کم به دغه شم بتم یو ورځ د ماضی په قصو کې پاتې کی موږ قصې کوو کنه خپل ماشومان وته لکه زه مثال کې خپل زوی سره کینو زه باغ ته قصې کوم چې زمونږ نیکو الله دې وبخ دې سړیو سم زور ور سړیو تکړه سړیو زمونږ د نیکه ګوره یو ورځ وو او وسره قصه
یو ورځ به تم په قصو کې پاتې کېږي. زما به یو ورځ څوک قصې کوي، کېدای شي زما بچي قصې کوي، کېدای شي زما ملګري زما قصه کوي چې زموږ یو داسې ملګری وو مخکې وو. ته به په قصو کې پاتې کېږي. چېرته ګوره په دې سوچ کې پرې نه وځي چې تا باندې دنیا روانه ده، په تا باندې خلک څه کوي. هوښیار سړی هغه دی چې د ځان دپاره څه وکړي. قمقل سړی هغه دی چې د بچو دپاره د ښځو دپاره او د دنیا دپاره ځان تباه کړي او هغوی په قبر کې کېږي او ویېر شي. په دې قبر کې چې کله کېښودې شي ویېر شي. ما دې مخکې ورځو کې مې ملګرو ته قصه کوله، ما چې د دې خبرې ته م سوچ کړی دی. وایي څه؟ ما دا کله چې انسان مړ شي، لکه اوس یو کس دی محمد نومې دی او دی مړ شو، نوم یې څه دی؟ محمد. محمد یې تلاجې ته ویوړو، محمد بیا مخبري ته وړي دې څوک نه وایي. هغه مړی تلاجې کې دی، هغه مړی به قبر له کله وړو؟ د محمد نوم دا ولې نه څه شو؟ ختم شو. بیا څوک هم نه وایي چې محمد. مړی څنګه او هغه مړی به کله او کله به یې ښخوو؟ بیا دا خبرې کېږي. دا د قبر هغه طرف ته هسې ما اشاره وکړه چې په قبر کې تا باندې دا سختې را روانې دي. ښه د هغې نه بعد بیا دې خبرې ته غوږ کېدی. سعد بن معاذ رضی الله پېژنئ؟ هغه انسان چې کله مړ کېدو نو د الله عرش خوځېدلی و. هغه انسان چې کله مړ شو نو 8000 ملایک دغه په جنازې کې ولاړو. سعد بن معاذ رضی الله عنه کله چې رسول صلی الله علیه وسلم خخ کو، صحابه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي الله اکبر. د خخول نه بعد وایي موږ هم وایي چې الله اکبر. او دا بقي ده مقبره چې د مدینې ده، وایي دا داسې وکړنګېده سمه. بیا رسول صلی الله علیه وسلم الله اکبر، وایي موږ وایي الله اکبر. بیا رسول صلی الله علیه وسلم چې الله اکبر، وایي موږ وایي الله اکبر. هغه پر رسول صلی الله علیه وسلم ډېر مین و، د هغه تابعداري به هسې کوله. دا تپوسونه به پکې نه کول چې څنګه ولې او حدیث منسوخ دی او کشتي او نشتي مولوي صاحب وایي که نه، چې رسول صلی الله علیه وسلم څه کوي ځای کو. بیا د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس کوي یا رسول الله خیر خو دی؟ تدریب ویل الله اکبر. وی الله اکبر مې به دې وایي چې ستاسو هغه رور باندې قبر را تنګ شوی و، ستاسو په رور باندې قبر را تنګ شوی و. په سعد بن معاذ رضی الله عنه قبر نیولی و، وایي نیولی و. خو ما وایي دواګانې وکړي جو ښه به پرېښودی. بیا رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه لو نجا منها احد، که څوک د دې خبرې نه بچ کېدی لنجا منها سعد، د هغې نه به سعد بچ پاتې شي. یو ماشوم رسول صلی الله علیه وسلم خښ کړی و، بیا د خښولو نه بعد وایي که څوک په ده باندې هم قبر را تنګ شوی و، او که څوک د دې نه بچ کېدی نو دا ماشوم به ترې بچ شوی. دا قبر به را تنګېږي په موږ ټولو باندې. بیا چې څومره د سړي اعمال او څنګه اعمالي هغه شان به مخې ته فیصلې کوي نیکي دا قبر به کولاو شي، او که نه بدبختۍ او بېدینۍ دا قبر به دقه شان بند پاتې شي. رسول صلی الله علیه وسلم یو طرف د پختۍ به یې نورو کې ورننوځي.